Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we will discuss about pharmaceutical formulation. Pharmaceutical formulation से तो वेली شي. Pharmaceutical formulation या drug formulation ورته هم ویل شي. د drug جوړېدو یا pharmaceutical formulation same thing. Pharmaceutical formulation is the process of combining various chemical substances with the active drug to form a final medicinal product. اوس هغه پروسس دی دا فارماسیوټیکل فارمولیشن هغه پروسس دی چې پای کې موږ کیمیکل سبستانسز د یو اکټیو ډرګ سره کیمیکل سبستانسز رايوځای کو هغه موږ له یو فائنل پروډکټ راکړي دي ته فارماسیوټیکل فارمولیشن ویل شي. اوس د کیمیکل سبستانسز کوم دي؟ کیمیکل سبستانسز په میډیسن کې موږ سره ټو کیټګریز دي. یو اکټیو فارماسیوټیکل انګریډینټس ویل شي، یو ته ایکسیپینټس ویل شي. اکټیو فارماسیوټیکل انګریډینټس هغه کوم چې اکټیو ډرګ په یو میډیسن کې کوم چې موږ سره فارمولیشن دی پکې چې کوم یو اکټیو ډرګ کوم چې یو سپیسیفیک کار کوي هغه ته اکټیو فارماسیوټیکل انګریډینټ ویل شي او ای پی آی ورته شارټ ویل شي. او سیکنډ نمبر کیټګریز چې کوم دی هغه کیمیکل سبستانسز دي. کیمیکل سبستانسز په دې کې چې کوم راځي هغه ته موږ ایکسیپینټس ویل شو یا ورته ایډیټیوز ورته هم ویل شي. اوس دا ایډیټس یو یا ایکسیپینټس کم کیمیکل سبستانسز کم کیمیکلز دي هغه کې موږ سره مختلف قسم راځي لکه بایندر شو، لوبریکنټ شو، ایملسیفای ایجنټ شو، سسپینډینګ ایجنټ شو، انټي مایکروبل شو، پریزرویټیو شو، سټیبلایزر شو، مختلف ډیر شی موږ سره چې کوم دي ایکسیپینټس دي کوم چې موږ سره فارماسیوټیکل فارمولیشن کې هیلپ راکوي یو میډیسن جوړېدو کې. نو دې پروسس ته دا کیمیکل سبستانسز چې موږ د اکټیو ډرګ سره یوځای کو دا موږ له یو فائنل یوزیبل فارم راکړي، مطلب یوزیبل میډیسنل پروډکټ موږ راکړي فائنل. دې پروسس ته فارماسیوټیکل فارمولیشن ویل شي یا ډرګ میکسچر یا ډرګ فارمولیشن ورته هم ویل شي which is also called drug mixture or drug formulation چې دې پروسس ته ډرګ فارمولیشن یا ډرګ میکسچر هم ویل شي. The word formulation is upon used in the way that include dosage form. ها اوس dosage form ټکی راغلی. dosage form څه ته؟ dosage form یو خاص شکل ته ویل شي، هغه فارم ته ویل شي چې موږ کوم کیمیکل سبستانسز چې دا موږ یو پروسس نه کنورټ کو دا کوم فارمولیشن وشي دا فارمولیشن له موږ یو خاص شکل ورکو چې هغه د پیشنټ لپاره یوزیبل وي. لکه جست فار ایگزامپل سیرپ ته نه موږ جوړ کو، ټابلیټ ته نه جوړ شي، سسپنشن ته نه جوړ شي، انجیکشن ته نه جوړ شي، کریم ته نه جوړ شي، آیمنټ ته نه جوړ شي. دا کوم سیزونه چې تا ډوزیج فارم ویل شي کوم چې د پیشنټ لپاره یوزیبل. اوس په دې ټاپک کې موږ دوه ورډز یوز کړو، یو ای پی آی یو ایکسیپینټس. اوس ای پی آی څه ته وایي او ایکسیپینټس څه ته وایي؟ ای پی آی مینز اکټیو فارماسیوټیکل انګریډینټس. اکټیو فارماسیوټیکل انګریډینټس هغه کوم چې یو اکټیو ډرګ موږ به دې فارمولیشن کې یوز کوو. بل ایکسیپینټ موږ سره ډېر شي قسم ایکسیپینټس دي کوم چې موږ د اکټیو ډرګ سره یوځای کوو او بیا له یو خاص ډوزیج فارم ورکوو، د هغې نه پس موږ له یو فائنل پروډکټ راکوي. اوس ایکسیپینټس موږ مخکې هم وویل چې ایکسیپینټس کوم دي؟ بایندرز شو، سسپینډینګ ایجنټ، ایملسیفایینګ ایجنټ، انټي مایکروبل، پریزرویټیو، سټیبلایزر، لوبریکنټس وغیرہ ډېر شی دي موږ سره مختلف قسم چې د هر یو ډرګ سره جدا جدا کوم ضرورت وي هغه ورسره کمباین کوي او د پروسس نه اړوي. او چې کله دا پروسس وشي دا اکټیو فارماسیوټیکل انګریډینټس او ایکسیپینټس رايوځای شي، کمباین شي او موږ له یو فائنل پروډکټ راکړي او یو خاص ډوزیج فارم ته کنورټ کړو، د هغې نه پس موږ ته میډیسن جوړ شي. دا لاندې چې کوم دي ای پی آی پلس ایکسیپینټس، ای پی آی او ایکسیپینټس رايوځای شي، کمباین شي، دا یو خاص ډوزیج فارم جوړ کړي. چې کله دا یو خاص ډوزیج فارم جوړ شي نو دې نه پس دې ته موږ بیا میډیسن ویلی شو چې دا کوم د پیشنټ لپاره پرې یوزیبل. A drug formulation can be given to the patient in various forms like solid, semi-solid or liquid. دا کوم ډرګ فارمولیشن چې دی دا موږ پیشنټ له په کوم فارم کې ورکولی شو؟ سالډ فارم کې ورکولی شو، سیمی سالډ کې ورکولی شو، په لیکوډ فارم کې ورکولی شو. The type of formulation given depend upon the patient age, sex and health condition and a specific particular route of administration. اوس چې موږ د کوم میډیسن دی یا فارمولیشن دی دا موږ پیشنټ ته ایډمنسټر کوو دا موږ له په یو څو کنډیشن باندې دغه کې ډیپینډ کوي. هغه څه لکه پیشنټ ایج ته به ګورو، هغه لپاره به هغه مناسب فارمولیشن ورکوو. لکه اوس یو پیشنټ لکه ماشوم دی چې هغه ټیبلټ نشي خوړی
نو هغه دپاره به سیرپ ورکوو، سیکس ته به پکې ګورو، هیلث کنډیشن ته به ګورو. اوس هیلث کنډیشن ته به څنګه ګورو؟ اوس یو پیشنټ هغه انکانشیس دی، هغه بېهوشه دی، هغه دپاره خو موږ څه ټیبلېټ نه شو ورکولی، هغه له موږ نه سیرپ نه شو ورکولی، ځکه چې هغه پخپله تېرولی هم نه شي، هغه ته موږ اډمنسټر کولی نه شو. د هغه دپاره به بل یو کنډیشن ګورو، بل یو فارم به ګورو، جسٹ فار ایگزامپل انجیکټیبل فارم شو یا سپوزیټري وغیره شو، چې کوم موږ یو کنډیشن کې نه شو ورکولی، لکه اوس یو انکانشیس پیشنټ دی، هغه ته موږ ټیبلېټ نه شو ورکولی، هغه دپاره موږ انجیکټیبل فارم هم یوز کولی شو، یا داسې ایمرجنسي سچویشن دی نو هغې کې موږ ټیبلېټ چې ورکوو هغه به ډېر ټایم ونیسي، د هغې دپاره موږ انجکشن ورکوو، نو هغه موږ سره ریپټ ایکشن وکړي.